بسم الله الرحمن الرحیم ټول محترم دوستانو ته سلامونه وړاندې کوم خدای دې وکړي چې ټول به راتخه او جوړ وي دوستانو نن بیا هم د ډېرې ګټورې او پزړه پورې ویډیو سره راغلی یو خدای دې وکړي چې همدا ویډیو مو خوښ شي ویډیو چې دا هغه په همدې قسم دا چې څنګه مونږ تاسو کولی شو چې زمونږ یوټیوب انستګرام ته زمونږ د یوټیوب چینل چې دا هغه ور اډ کړو مثال په ډول سره کچیر دلته وګورئ دا زما انستګرام اکاونټ ته دلته چې دی د لاندې کله چې تاسو وګورئ ما خپل د یوټیوب کوم چینل چې دا د هغې لینک ور اډ کړی ده نو څنګه تاسو کولی شئ چې خپل انستګرام ته چې دی هغې ته د یوټیوب چینل چې دا هغه ور اډ کړئ همدا درته خایو خو د ټولو دوستانو زه هیله کوو چې که چیرې مو زمونږ چینل نه وي سبسکرایب کړی همدا اوس یې در سره سبسکرایب کړئ انستګرام ته د یوټیوب لینک اډ کول چې دی همدا ګټه لري مثال په ډول سره که یو څوک راځي انستګرام ته مثال تا پروفایل ته که چیرته راځي نو کولی شي چې د انستګرام له لارې نه ستا د یوټیوب کوم د چینل کوم لینک چې ده په هغې باندې کلیک وکړي او همدارنګه مستقیماً ستاسو د یوټیوب کوم چینل چې ده هغې سره وصل شي نو همدغه طریقه درته ښایو څنګه مونږ تاسو کولی شو محترمو اول به راشئ یوټیوب ته کله چې یوټیوب ته راغلی مثال په ډول سره همدا زما چینل ده زه راځم دلته کله چې همدلته راغلی پاس د یوټیوب کوم پروفایل عکس چې لیده کیږي په همدې باندې به کلیک وکړئ د هغې نه وروسته د داسې کې لیکل شوي دي یور چینل یور چینل باندې به کلیک وکړئ د هغې نه وروسته پاس درې نقطې چې لیدل کیږي په د رایټ طرف باندې په دې باندې کلیک د هغې نه وروسته شیر نشه شیر کله چې شیر باندې مو کلیک وکړو د هغې نه وروسته ګوره که چیرې مونږ دلته وګورو کاپی لینک د لینک چې دا به کاپی کړئ د هغې نه وروسته انسټاګرام ته راشئ کله چې انسټاګرام ته راغلی دلته ما خو مخکې له مخکې د یوټیوب لینک دلته موجود ده تاسو به د ایډیټ کوم پروفایل چې دا په همدې باندې کلیک وکړئ کله مو چې د ایډیټ پروفایل باندې کلیک وکړو د هغې نه وروسته که چیرې دلته وګورئ مختلف قسمه اپشنې دي دلته یو اپشن ده ویب سایټ په نوم سره دریم اپشن چې ده همدغه ویب سایټ اپشن چې ده دا به خالي وي په همدې ځای کې به همغه لینک چې ده همغه به پیسټ کړئ کله مو چې پیسټ کړو د هغې نه وروسته چې دی ما خو مخکې له مخکې پیسټ کړی ده ځکه چې هلته مې کاپي کړو دلته به یې پیسټ کړئ هدې نه وروسته به چې دی اوکې کله چې اوکې شو نو همدغه د یوټیوب ستاسو د یوټیوب کوم د چینل کوم لینک چې دا هغه به راشي اوس ګوره که چیرې دلته یو څوک راغلو مثال په ډول سره انسټاګرام ته راغلو په همدې لینک باندې کلیک وکړو نو مستقیماً به ستاسو د یوټیوب کوم چینل چې دا هغې سره وصل شي لږ انتظار ورته کوو ګوره فیسبوک او انټرنیټ پوهنه د هغې سره مستقیماً وصل شو یعنی همدا فایده چې دا ګټه چې دا هغه همدغه دا کچیرې د انسټاګرام ته یو څوک راځي هم کولی شي ستاسو د انسټاګرام له لارې نه ستاسو د یوټیوب چینل سره وصل شي نو همدغه طریقه وه خدای دې وکړي چې ویډیو مو خوښه شوې وي د لا نورو خوندورو او په زړه پورو ویډیو لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ تر بیا پورې د خدای په امان.